د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولې تخرغلاس دوی خونه حسن په دغه تیرو څو ورځو کې او تیرو څو هفتو کې امنیتي وضعیت په ټول افغانستان کې ولسوالۍ کله دولت لسته ولیږي کله بیرته د مخالفینو لسته ولیږي نورستان نه نیولې تر قندوز او په بدخشان پورې په همدغه وخت کې داعش د یو قوت په توګه مترکی مختلف ځایونو کې خصوصا ننګرهار ولایت کې په شمال د افغانستان کې داعش چې پخوا فقط د اوازې تر حده وو چا منه چا نه منه اوس د یو قوت په توګه مترکیږي د داعش ویان په ننګرهار کې یو جالبه خبره کړې هغه طالبان یاد کړي دي چې د آیس آی ایجنټان دي او خپلو خلکو ته ویل دي چې توبې وخت هم ورکړی که توبې ونه منله نو زړه سوی پې مه کوئ نو د یو خوانه طالبانو د بلې خوانه داعش او د بلې خوانه شمال کې هم هغه وضعیت چې ملیشي دوی راټولي افغانستان کم خواته روان دی نن بس چې کوو خصوصا په ننګرهار کې داعش دغه موضوع باندې بحث کوو زمونږ میلمانه دي ښاغلی استاد ناصر شفیق د پوهنتون استاد ښاغلی ولي الله شاهین ژورنالیست او لیکوال او ښاغلی اسد وحیدي کابل پوهنتون استاد ستړي مشي په خیر راغلی شاهین صاحب داعش دا نوم خو د سوریه او د عراق نه راپورته شو د شام او د عراق اسلامي دولت اوس دلته هم د اسلامي دولت په نوم باندې یوازې شام او عراق پکې نه یادیږي خو اسلامي دولت یادیږي لیکن خلک بیا هم داعش یادیږي دا کوم داعش چې اوس په افغانستان کې مطرح شوی دی یادیږي د دې اړیکې د اصل داعش سره چې ابوبکر بغدادي مشر دی څه رقم دي د طالبانو د القاعده اړیکې او که نه د طالبانو د مختلفو د القاعده د مختلفو سازمانونو ترمنځ چې اړیکې وي هغه څه اړیکې دي بسم الله الرحمن الرحیم کله چې البغدادي د خلافت اعلان وکړو نو د هغې د سربازګرۍ طریقه داسې وه چې خلکو به خپل بیعتونه ورته لیږل او بیا به د هغې بیعت قبولي به راتله د هغې خونه نو چې کله به هغه قبولي راغله نو دا خلک به د ابوبکر البغدادي معتمد بااعتماده نمایندگان په هغې منطقه کې یادېدل په دې سلسله کې د افغانستان عبدالقاهر ابوالیزید په نام باندې یو کس و د مسلم دوست په نام باندې یو کس و دا خلک و چې تقریبا د افغانستان د پاره یا د افغانستان د پخوانیو طالبانو نه دا خلک د البغدادي ډلې ته ور شامل شول او په رسمي شکل باندې د خلکو بیعت ومنل شو منتها دا من حیث د افرادو هغې ته ورغلل په دوم قدم کې د افغانستان څه طالبان او د پاکستان څه طالبان چې په هغې کې د پاکستاني طالبانو پخوانی سخنګوی شاهد الله شاهد هم شامل و هغه راجمع شول او یو مشترک بیعت جوړ کړه او هغه ابوبکر البغدادي ته ولیږو د هغې ځای نه چې د ابوبکر بغدادي د خوانه د دې کومه قبولي راغله د حافظ سید خان په نامه باندې یو کس د دې مشر و هغه چې فعلا هم د دې خلکو مشر دی په دغه پاکستان کې ځینې خلک د داعش په نام باندې د افغانستان استخبارات و هم نیول او زندانو ته واچول چې د افغانستان د منافعو خلاف تحرکات لري او د داعش دغې د غړې دي په دې کسانو کې ځینې خلک اوسه چې موږ رابطې شوې دي هغه داسې خلک دي چې هغه د په تأکید سره وایي چې موږ صحیح داعش یو خو داعش یوه بین المللي داعیه ده د افغانستان د پاره د افغانستان د نظام د پاره موږ نه ګواښ یو او نه د افغانستان د پاره موږ کوم تهدید تشکیلو دا خلک اوس هم د افغانستان د استخباراتو په کنټرول کې دي او د دوی سره بندي دي او علنا دغه څه وایي دغه دویمه ډله چې اوس راپورته شوې ده یو څه وخت مخکې حتما تاسو ته یاد دي طالبانو تقریبا په نهو بندو کې یو خط هغه ته البغدادي ته ولیږلو دې معنی دا ده چې دغه خط چې طالبانو هغه ته ولیږلو
البغدادي ته معنی ای داده چې طالبان په دې باندې اعتراف لري چې داعش خپل تحرکات شروع کړي په افغانستان کې پاغي کې په ډیرو لوړو ادبیاتو او په ډیرو نرمو نرمو الفاظو باندې د البغدادي نه غوښتي وو چې د جهاد صف مچري کوه او کچیرته تاسو د جهاد صف ټوټې کړئ نو موږ هم مجبور یو چې مناسب جواب تاسو درکو د دین وروسته د طالبانو چې کوم باید د داعش کوم بیانونه راځي د خاصتن د ننګرهار نه او هغه وی چې موږ طالبانو ته وخت ورکړی که طالبان په دې دا د محمد العدنان خبره چې ده بله دا جواب دی دغه لیک چې طالبانو لیږلی ما ته خو دغسې ښکاري چې دا جواب دی خو دلته یو د شک خبر شته ده د شک خبر دا ده چې طالبانو د ابوبکر البغدادي په نام باندې خط لیږلی دی او هغې ته خلیفه هم هغه کوم القاب چې هغه ته استعمالیږي په رسمي توګه باندې هغه هم نه دي ورته کارولي الشیخ په نامه باندې یا هغه مخاطب کړی دی او ورته ویلي چې امیر المؤمنین ملا محمد عمر په افغانستان کې د جهاد سابقه لري او تجربه لري داخلي جنګو ته لمن مه وهه هغې ته یې دا اخطار وارنینګ ورکړی دی خو داسې ښکاري دغه وروستي جریانونه داسې ښکاري چې واقعا دغه کوم خلک چې داعش په نامه باندې راپورته شوي دي دا داخلي جګړو ته لمن وهي او دا چې طالبانو ته وایي چې موږ د توبې وخت درکړی دی یا توبه وباسه او یا به یې تاسو سخت عمل وشي دلته توبې نه مخکې د توبې نه مخکې سرونه پرې کړل د طالبانو د یو ملک چې هغه قومي مشر و او په دې باندې باید څېړنه وشي چې دغه ملک چې داعشیانو وژلی دی په ننګرهار کې دا څه ډول سړی و دا یو ملتپاله سړی و د افغانستان منافع همیش ته هر شخصي منافع لوړې ګڼلې وې د دې سړي سر پرې شو هغه خلک چې هغه ملتپاله دي اسلام پاله دي وطن پاله خلک دي د هغې سرونه غوڅېږي اوس سوال دلته دی چې آیا دغه خلک چې دوی طالبان ګواښي په مشرقي کې خاصه دا مستقیما د البغدادي نه دغه اخلي قمانده اخلي او کدی په خپل سر باندې لګیا دي څه چې نوم دغه استعمالیږي او کارونه لوبه د سیمیزو استخباراتو ده لوبه کاملا د سیمیزو استخباراتو په کنټرول کې لوبه ده او که چیرته دغه سی نه وي نو کم از کم دوی باید د هغه خط چې هغه د طالبانو د معاون یا د نظامي کمیسیون د مشر په امضا باندې البغدادي ته لیږل شوی دی د هغې ځواب انتظار باید دی استلی وی کله چې د هغې ځواب راشي پس د هغې نه به بیا یې دوی او د طالبانو ترمنځ دا ګز او دا میدان وي خو دوی فکر کومه چې دوی د منطقې د استخباراتو په اشاره باندې حرکت کوي او د هغې البغدادي د ډلې مربوط کسان نه دي درست او یا که ویم نو رابطه په هغه سطح باندې نه ده چې دوی خپل سری نو په اسلام مخه ونیسي نو رابطه خود اندلته که بیعت خو شوې ده رابطه خو شوې دي بیعت او رابطه د ټول شي شوې دي خو دغه بیعت کوم شوې دي د خراسان د پاره شوې دي او د خراسان حدود ننګرهار پاغي کې هغه وخت کې شامل نه و د سر د دغه د جورند کرخنه اخو ته د بیعت شوې ده او کوم هدفونه چې د خلکو او مخکې چې اعلان کړو په خصوصي مجالسو کې ویلي وو په ځینو ویډیوګانو کې هغه ویلي هغه ویلي چې مو دغه کرخه چې هغه د کونړ نه نورستان ته او د نورستان نه بدخشان ته او بیا ماوراء النهر یا مرکزی آسیا ته هغې ته غځېدل د زموږ دغه کرښه په کار ده د موږ د افغانستان مرکزی آسیا ته رسېدل په کار ده رسېدل هم په کار دی مننه مرکزی آسیا ته رسېدل په کار دی استاد په ننګرهار کې مخصوصا په دې اخر وختو کې د خلکو وژل د طالبانو څوک طالبانو په شکل نیولې هغې وژل جګړې وژلې د طالبانو یو ډله چې په رینه کې په لالپور ولسوالۍ کې هغې غوښتل په داعش باندې عملیاتو کې مخکې د هغې نه حکومت د هغې په ضد باندې دې چې کوم خبر ته اشاره وکړه داسې راپورونه هته شته دی چې د پاکستان ملیشې دې سره یو ځای همکاري لري د دې تشکیلات چې دي څه رقم منظم حرکت چې کوي دا داسې ښکاري لکه منظم عسکري تشکیلات د طالبانو غوندې دغه نه دي څنګه خبرې څنګه دي ننګرهار کې خلک څه وایي اطلاعات څه دي ځواک چې تاسو ته د میز مېلمنو ته استاد اسد وحیدی او ولي الله شاهین صاحب ته نیکلی سلامونه وړاندې کوم د کابل نیوز په تور د نړۍ دونکو ته نیکلی سلامونه
اصلا داعش یو پروژه ده موږ د پخوان نمبر بار دا ستاسو په میز باندې ویلی چې امریکا او دغه په سیمه کې چې کوم پارتنر د پاکستان د افغانستان د موضوع پر اړیکه باندې یو ځمږ د هیواد پر اړیکه باندې وخت په وخت پروژې اخیستې دي او د هغه په تسلسل کې د دې زمانی دا پروژه اوس کارنده پروژه دوی په نظر ده. پد شو دا خبره چې کوم خلکو چې په دې سیمه کې د داعش سره بیعت کړي لکه شاهین صاحب چې هغه ته اشاره وکړه پای کې مسلم دوست دی او دغه نمخ کې مولانا عبدالروف او به حتی ځینی کسان چې د غزنی د والی سره ځینی مهم کسان او سیکرتر په توګه باندې کوم دفتر کې وسره کار کول یا نور هغه کسان ټول خلک دي چې دومره نظامی پښتوانه نه لري یا نظامی قوت نه لري. مسلم دوست صاحب یو ښه علمی شخصیت دی خو دی چې کله د امریکا په ګوانتانامو کې یعنی ډیر زیات تعذیب شوی دی او دغه لامل اصلا د پاکستان او سپارل او د پاکستان د دې پر اړه باندې ډیر یعنی بے تفاوتی او حتی د ډیر توهین خی هغه وخت دی راخسته چې دای سره بیات کړی دی او دغه نه بعد چې نور کوم خلک هغه دومره د یادول وړ نه دي. ها دا کوم کسان چې تاسو وایئ چې دا دونه د یادول وړ نه دي دونه پښتواني نه لري دونه کسان سره نشته دی وس مختلفو ولسوالیو کې د حضور لري کسان سره دي نو دا که د دې نه دي بیا نو رښتیا چې زم دې خبر تر لازم چې کله دا خل دومره یادول وړ نه دي نه په نظامی قوت کې دومره مطرح دي نو ولې ناصافي دا بے قوت بدل شو غټ غټیږي او ډیر یو بوتي جوړیږي. اصلا دا یو پروژه ده او پروژه د ایجابۍ چې دلته چې کله طالب سوله باندې ورګډیږي او د طالب خلکو ډیرو مهمو سیرو دا انډیا سرګند کړی دا چې دوی سوله ته خوشبین دي او لبل خوانه داعش یو دوی بو وتر او چت شي د پاکستان له خوانه هم په افغان حکومت ته ډاډ ورکړی شوی او پاکستان هم غواړي چې یو کریډیټ حاصل کړي چې لوی خوانه می طالب په سوله ورګډ کړي او لبل خوانه د پاکستان له نوې پروژه په نوې برنامه باندې والی دا د ایجابۍ چې هم د پاکستان له خوانه پرپاګاندا ورته وشي هم د افغان دولت له خوانه پرپاګاندا وشي او هم امریکا ورته خپل پرپاګاندا وکړي. کچېره نو سو پرپاګاندا خبره راغله زه وایم دیتا کچېره تاسو د نګرا دغه نه ولسوالۍ چا دونه کوي د کی هم سیده چې داعش بزین ولسوالۍ کې یعنی یو ساده په تسلط حاصل کړی لکه د کوټ ولسوالۍ یا د بټي کوټ ولسوالۍ یا د حسکه مين ولسوالۍ نازیان او سپینغار او چپریار دا ولسوالۍ کې د داعش پاتې کړي یعنی چې کومې فلن موجود دي دا عملیات کوي خو دومره سطح باندې الټر طالبانو د پخوانه دومره نه خوځښت نه دا سیمه تقریبا په حقیقت کې د طالبانو په ولکه کې نه وي یواز د بټي کوټ د سیمه چې تقریبا او چاپریار سیمه دا د نګرهار په ولسوالیو کې د طالبانو په ولکه کې تقریبا وا خو دا نورې ولسوالۍ یعنی دولتي ځواکونه ته خشت قوي وو خو لیکن د دولتي ځواکونو په خپل د پالیسی له چې داعش ته ځپري خودل او داعش داسې غټول او داعش نه بو جوړول د پاکستاني ملیشو خبره څنګه د خلک سوې تل یو خو رسنۍ سوې یو خو رسمي اعلامي د حکومتونو دغه دي د خلکو خبره څه ده د پاکستاني ملیشو په اړه د پاکستاني قوتونو په اړه چې داعش په نوم ویدل ته شته دی او پراته دي. اصلا طالبان د وخت یو پروژه وه او د لپاره امکانات چې پاکستان په پلاس ورکول کېدو کده هر ځای نه وو یا د سیمې د نور هیوادونو د خپل محسنین له خوانه سپلاس اورل هغه پروژه شته کنه شوې ده او وی مالیم کانات هم کم شوې دي او څوک چې د جګړې ډګر ته ورو ده کی به پاغلار کې روان شون به بخار خرخه به غلار به تر سو پر چې منزل ته نه رسیدلی هغه به توې کوي. نو د طالبانو هغه کړی چې اوس په طالب حلقو کې خپل هغه پښتوانی مالی نه لري سپورټ نه لري نو اوس هغه دې ته اړتیا لري چې لوی خوانه د داعش نوم په بل ملي سطح باندې یو غټ غواخ دي او ډیر زیات وزلی ده او د بل خوانه دې خلکو شکم بیات کړي هغه بیات هم ځان وته ژوندې وساتي نو بار بار وته ځان وریاد کی دا اوس هغه کوخخ دی چې دلته د طالبانو د حکومې پاتې کړي چې په طالبانو کې اوس هغه ملاتړ نویني یا مثلا دوی شړلې دي یا په حقیقت کې د دوی هغه مالی امکانات اوس کم شوي دي او دوی دې ته اړتیا ویني چې څومره زر کولای شي ډیره غټه قرباني وخی تر څو هغه د شپې باور وکي او پاینده کې دا پروژه هم د پاقت کې ډېر امکانات لري او پاینده کې خره خبره ده پروژه د دې لپاره جوړ شوې چې دلته یو دالې جوړ شي او د سیمې د هوادو لپاره غواخ راملته کې نو دا یو طبيعي مدت پروژه ده او د دې دواړي چې په دې کې ځل لپاره خ ځای او ټکانه پیدا کی نو ځکه دا په اخلاص باندې ډېر عملیات او ډېر ګټ چټکتیا باندې عملیات دوی کوي خو څومره چې یعنی تبلیغات کې هغه مر پیمانه باندې دومره نه ده زه فکر کوم دلته د افغان دولت او د پاکستان دواړو د حسد چې اصلا پاکستان خود د افغانستان لپاره اسکل مجګړي اواره نه غواړي او نه غواړي جګړه ختم شي او نه امریکا په سیمه کې جګړه ختمول غواړي. پاکستان خو بس خبره پروژه خسته د غواړي چې دلته د طالب په ځای ځای شو لري تاسو افغان دولت میاد ک افغان دولت ولې زلې افغان دولت دا فکر کوي چې تر د داعش غواخ ډیر وزل ول شي او ډیر د اندازې نه زیات غټ خو دل شي تا
طالب د سولې په مذاکراتو کې چې موږ زموږ سره کینی نه سوالال لري دا بلې وي خونه د نظامی لرنه د حکومت له خونه فشار وي بلې خونه د عیش له خونه فشار وسی نو هغه شرایط چې موږ واړو چې په طالب باندې مثلا تحمل کو او طالب قیادت هغه ترامات کو نو په دا بدمن لپاره یو الایکار وګرځي ځکه چې د وي خونه ګټه به وکړي نو د دې څه ګټه به وکړي چې جګړې ډګر به بیا دایښت نیولې وي او ځکه کسان چې جګړې نشي کولای جګړې د میدان نه دایښت استي وي یعنی امدا خبر از کول غواړم چې کله داعش د یو د سي داعي لرونکو دی چې هغه بل ملي داعي ده هغه د القاعده په شان دي د لوی خراسان ولایت په مخ باندې وړي او دا په حقیقت کې د خراسان د دعوت یا د خراسان د ولایت لپاره بلنه او دعوت شو د القاعده مې وبرخه وا او داغي القاعده کې درس پیدا شو چې ابوبکر بغدادي تني یو نوې سپراوي مشت کې داعش په نوم باندې القاعده په حقیقت کې لکه زړنی غونه کې ورزیدل او دا نوې ځوان زوی ورزیدل خو په حقیقت کې کوم حرکت چې القاعده د سیمې لپاره غواخ ګرځولو او اماغه داعش داغي جینشین دي نو ول افغان دولت د یو دشت حرکت پر اړتیا باندې نه ګومان ولري چې داغي د عواقب نه یعنی پوره معنی باندې یعنی کنټرول نشي ساتلې ځکه چې داعش کطالب افغان دولت مهار نه کړې شو چې فرق ده د پاکستان یو پروژه وا او داعش په حقیقت کې د پاکستان نه بلکې د پاکستان په پراخه پیمانه باندې پروژه ده د ډیرو امکانات سره منځ کېږي که څه هم په خپل سرګدونو کې وسوای چې افغان دولت لپاره موږ کوم غوښ نه ولړو موږ د سیمه لپاره د غولي خراسان د غختون کې یو د کېریش د افغان دولت هم یعنی صحه مشترکات وسی چې کېلې د سیمه کې وادونه غوښ شو په دې کې پروژه کې دویم ځان برخمنو غړي خو د دې غوښ نه به دا تضمین څوک ورکوي چې طالب نه دوی ځان نشته لري د داعش نه به دوی ځان څوک ورکوي نو ځکه زموږ د پروژه د چپاقت کې د پاکستان خو پکې د هر طرف نه ګټه ده او امریکا د امبې لپاره ایجاد کړی ده چې دغه جګړه اغه جګړه چې په حقیقت کې د اوکرين لپاره وا د اوکرين لارنه د اوکرين د دیجلار نه یو زور ور خو درشي نو افغان دولت یو ډیر یعنی سرسری تصور باندې او په خوشباوري کې پروت دی او دا کار کوي صحیح وایي چې افغان دولت په یو سرسری برخور ده یو خوشبینه کې پروت دی چې دایش سره دغه رقم برخور کوي او کله دین اخد خبره ده خصوصا د پاکستان سره د امنیتی تفاهم لیگ په نظر کې وګوري او د داعش دایره کې وګوري داعش طالبان او افغانستان یوازې افغانستان نه دایو داعش د خلافت خبره کوي په دیزی کې د خراسان یالت خبره کوي چې د شمال د هند نیول تر منځنۍ اسیا پورې رسیږي لو بت سره کم ده د لوخته په نامه زم په پیل کې تاسو ته دروندستاته او د غراس شین سپته سلام او درناوی وړاندې کوم. داعش یو وحشت نوم دی. یو غیر مصري لیکوال وایي چې دا اصلا بلاک واټر دی، یا د بلاک واټر کې کسرای ورسره کلمې چې اضافه کوي چې اسلامي رنګ ورکوي، اسلامي بلاک واټر دی. البته د اسلام او بلاک واټر او د اسلام وحشت ترمنځ ډېره فاصله ده، خو لکه چې موت شوي هر څه سره اسلام کلمه نکلول کېږي، داسې کېدای شي دې سره ځینې کسان ونکلوي. دغه وحشت دی چې د اسلام په نامه کې، د اسلام په نامه کې، یا دا پروژه نه پروژې دي چې په بیلابیلو جغرافیو کې د بیلابیل اهدافو لپاره بیلابیل خصوصیتونه رامنځته کوي. بیلابیلو جغرافیو کې بیل اهداف لپاره، مثلا داعش پروژه چې په سوریه او عراق کې ده، هغه بیل اهداف دی. په افغانستان کې چې دا بیل اهداف دی، مثلا اوس مثلا دغه د ننګرهار بحث کرا واخلو، داعش چې کوم چې په عراق او سوریه کې فعالیت کوي، هغه چې هر کار کوي مسئولیت اخلي په خپل رسنیو کې دغه مسایل پر اخلي او ویډیو یا تخبروي معلومات ورکوي، خبر خبروي. مګر څه چې په ننګرهار کې روان دي، داعش په دې اړه په رسمي سایټونو کې دغه څه نه راځي. په دې ورسته یو کاته سویل کې چې دوی دوه کسان ترشل ته ورغورځول، هغه د وحشت ته نه هي اوج دی، مګر داعش په دې اړه څه نه وایي. یا کوم کسان چې دوی وژلي سره ته پرې کړی، په دې اړه په مرکزي سایټونو کې ډېر څه نه راځي. هغه داعش د سوریې ورا داعش، ځکه چې مرکز خو هغه دی چې داعش هغه داعش وي، یو واحد پېسلات دوی چې دولت ورته وایي، یش دوی ورته اسلامي خلافت وایي، چې البته د خلافت او داعش ترمن ډېر زیات واټن دی. یو مقدس نوم ورزښت دی او دا یو وحشت او پروژه ده. نو دغه شان ولې نه نکاسي یلته په مرکزي په سال کې چې په یمن کې بریت کې مسؤلیت اخلي، په سعودي کې بریت کې مسؤلیت اخلي، د نړۍ په نورو هیوادونو کې نور ځین کې کدي کوم بریډ وکړي مسؤلیت اخلي او وی او خبرې خبروي، او دنګرار کې پترشر کې چې خلک وژل کیږي، مګر د دې مسؤلیت نه اخلي. او ماته داسې ښکاریږي چې دلته د داعش له نامه یو استفاده روانه ده، مغه د پاکستاني ملیشو، د پاکستاني استخباراتو، د پاکستان د پاوز باس دی چې دوی رمخ کې شوي دلته او غړي دی ویناو لوب لپاره دلته سمې سازي وکړي. نو بیا لوب څه ده؟ یوازې د پاکستان باس هم نه دی، زه په ډېر وضاحت سره وایم چې اصلي لوب د امریکې ده. همدغه مسله ده، په نورستان کې ولسوالي
سقوط کوي وانت وایګل امریکان یو هوایي برید نه کوي په کندوز کې دوه ولسوالۍ سقوط کوي امریکان یو برید نه کوي هوایي برید په بدخشان کې سقوط کوي برید نه کوي په ګڼ نور ولایتونو کې همدغه ستونزه او مشکلات دي د افغانستان حکومت غوښتنه کوي امنیتي ځواکونه چې موږ سره هوایي ځواک مرسته وکړي دوی نه کوي خو په ننګرهار کې ځي طالبانو مشران د دې لپاره وژنې چې داعش ته یا دغه څه چې روان دي ته زمینه سازي هغه طالبان چې داعش ته خطر دی هغه وشو هغه مسله هم ده یعنی څوک چې د داعش په وړاندې دریږي یا دغه پیسلا پروژې چې داعش نور کړ شوی دی په وړاندې ودریږي هغه امریکایي بي پيلوټ الوتکې وژني په همدغه وخت کې کتاب ستقیب کې امریکایي بي پيلوټ الوتکو شپږو بریدونه کړي په ننګرهار کې کړي اوس جالب هم ده جنگ په کندوز کې ګرم دی جنگ په نورستان کې ګرم دی جنگ د افغانستان په نورو ولایتونو کې ګرم دی او امریکایي بي پيلوټ الوتکې په ننګرهار کې بریدونه کوي څه معنا لري خو همدا معنا لري چې تاسو داعش ته زمينه سازي کوي که په ټوله کې بس بیرته راټول شي هغه د داعش نه دی او داسې پروژې په توګه کار اخیستل کېږي طالبان خو لومړی د یو ملي او بیا لږ په اصطلاح چې تور پرې لګول کېدو د یو قومي حرکت په توګه مطرح شول نو طبیعي ده چې قومي په قوم کې او بلاخره کې ملي وبولو په سرحدونو کې بندیږي بیا مګر داعش خو سرحدونه نه دي نو چې امریکایان منځنۍ آسیا ته یا سینکیانګ ایالت ته غوړي نامنی وغځوي خو هم د سي حرکت په استفاده کې ځکه چې طالب خو یو قومي بلاخره یو ملي حرکت ده نو هغه بیا سرحدونه پر رسمیت پیژني مګر داعش خو نه پیژني نو هم دغه سي او چاته ضرورت چې لدین استفاده وکړي او نامنی وغځوي البته د افغانستان د حکومت خبر ده ما ته دلته ډیر دی را دي باس نه رامنځته کیږي دلته سيوري په سلا باس ډیر دی خپلواک عمل یا خپلواک ارادي بس نه دی همدنن تاسو د افغانستان ملي امنیت رئیس کتو پارلمان کې خبرې کولې دی وی یو دوسیې په لاس کې دا وی په ډیړه د افغانستان د وضعیت په اړه گزارش ته تاسو ته راوړی دی و یا کسان چې دا گزارش ترتیب کړی دی د بینلري دوستان له خوا ډیر زیات تشویق شي معنی دا چې دا راپورټ وخت غوښته ولستای واضح خپل خبرو کې دا خبره کوي نو چې کله دلته مسله په دې حد کې وي د خپلواک اراده یا د خپلواک عمل د افغانستان حکومت لارخ ازد د سنه وینم یعنی دا لکه مختص ویل او لکه څنګه چې استاد ویل چې یو پروژه ده یو ستر پروژه ده د غرب دخانه پاکستان یې تطبیقون کړي او په موږ تطبیقیږي په موږ تطبیقیږي موږ هغه جغرافیه چې دلته تطبیقیږي زموږ نه په اصلاح د دغه سیمه د یو خیز د تختی په توګه استفاده کیږي یعنی اصل د اراده بس نشته سره د دلته د اراده یا د دوی د عمل بس ډیر زیات نشي مطرح کولای کنه جالب ده د پنګرار کې تقریبا تیو مش زیات د داعش او طالبانو جګړې دي د حکومت ویان راځي د رسنۍ دند اجرا کوي وای دومره کسان دلته وژل شول دومره د داعش وژل شول دومره طالبانو وژل شول دومره ملکی خلکو ته مرجو لا وخته نو د حکومت وظیفه خایسته ده نو کدی دوړه په جنگ دي تورته ناس یا رپورټونه خبروي نو بیا د ستادند څه ده د اصل کې چې د قوانینو د مخې د افغانستان د خلکو د سر مال ناموس ساتنه ستا دنده ده د دولت په توګه کرکتیا مستقل وي خپلواک عمل کولی شي دا مناسب وخت وشي عملیات شوي وای او دواړه څنګ ته شوي وای مګر فقط یو مسله ته غواړم لنډه اشاره کوم تر ټولو ستره تېروتنه چې هغه طالبانو وکړه د داعش په وړاندې لومړنی غبرګون د القاعده او د ایمن الظواهري هغه وویل چې څه شی چې دوی د خلافت په نامه اعلان کړي دا شرعاً او عقلاً باطل دی مګر طالبان یې ډول خواخوږي ښودله ورسته ورسته یو ډول په افغانستان کې یو ډول اخلاقي غونډه تړون په اصطلاح له هغه سره یو ډول اخلاقي ملاتړ کوي داعش که طالبانو دا نه وای منلې چې داعش البته پروستي لیکي نه ده منلې چې دا خلافت دی نو دلته خواخوږي نه رامنځته کېدله د دوی په لیکو کې خواخوږي نه رامنځته کېدله او کله چې طالبان دا تیروتنه وکړ نو چې خلافت وي امارت داسې معنا لري لکه تاسو چې دلته ګروپونه چلاندي تاسو دلته ډیوه شمه بلکوي اتومات ډول سکوت کوي دوی خپله په خپل ځان خپله ځان خراب کړي خو کېدای شي طالبان دا به نه درکړي چې زموږ د پروژې وخت پوره شوی دی اوس باید نوې پروژې شروع شي دغه نوې هغې پروژې افغانستان ته بالاخره دغه دیالس کالو بې امنیتي خپرېدل او په افغانستان باندې امریکا سره امنیتي تړون وزېږاوه د طالبانو پروژې داعش منتسزګری په دې بورستو باسو کوم یو لنډه تمه